واړه روزګار والا ورونه دي هغه هم راتلې شي نو دا د هغه د ټینشن د کمول د پاره ده چې سونه مینوال دا مونږ ګوري دغه کینو مردان غک اوري نو مردان ترشي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن و مرادری کاٹلنگ ماد پرواز ٹی وی لخوا موجود ہوں آپ مردان یونس اسٹیڈیم کے چرتا چھ پختو ثقافتی شو دس پختو دا کلچر شو چنو میں دے مردان دی طلبات وی دغه لگے دے دا پدے کہ زموں سر آڈر کھولے کھولے آرٹسٹان ڈر کھولے کھولے ہنرمندان موجود دی پدے کے سلسلہ کہ زموں سر پدے وقت کی پسند کے ناستہ دا پختو دا ڈرامے یو ڈیر تکڑا ہنرمندا یو ڈیر خس سنگر شکیب افغان چستا سی او پی جندلی نوم دی دای سر دو دری خبر ہے تیری کو السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر مننه خوشاله چې تاسو راغلی او موږ خپل عوام سره مختر وړاندې کولې مهرباني شکیبی سو ویل غواړي د شو په حواله سره بس شو خمدا چې د مردان ډیر مینناک خلک دي موږ مردان ته راغلی او غالبا زموږ نن چې دنو هفته نه زیاتو شو او موږ ته ټول مردانیان خو مین او خو عزت را کوي او اتوار پور به ان شاء الله زموږ شو جاری وي خیر به پکې خیر ان شاء الله او چې سونه مینوال دا موږ ګوري دغه کینو مردان غک اوري نو مردان ترشي دې شو کې صحیح مطلب غانه ډانسي یا مزاحیه د غي صدقه کولی نه جی موږ سره ډانس وغیرہ سره نشته دي دې کې بس صرف میوزیک دی موږ سره خاکی وي بس خاکی وړاندې کو سنگینګ دی بس مطلب یو کلچر یو خو مزیدار سیس دی جی او بالکل ډانس وغیرہ سره نشته دي نشته بلی کې جی ا کتون کو تاسو میسج ورکول غو دې شو په حواله سره نو شو په حواله سره دا میسج ورکوم چې راشي تاسو وګورئ خسته شو دا کم چې تاسو په سټیج باندې ګورئ اغه اداکاران اغه سنگران تاسو ته راغلي دي او ډیر نږدې مردان ته زما خو خپل پیل ځل دی چې مردان ته راغلي ما خو لکه ډرامو ریکارډینګ ته ډیر راغلي خو شو ته پیل ځل راغلي نو ماشاءالله ډیر مینناک خلک دي او یو چې غن مننه د مردان دی طلبات دي مردان دی طلبات دي هر طرف ته ګرانی دا مهنګای دا خپګان دی دغه زوم چې دی په دې حالاتو کې دومره یو شو ارنج کول دا خو ډیر ګران کار دی نو سو ویل غواړي په دې حواله سره نو دا خو په کارم په دې حواله کې وکنه ځکه چې ټول خلک ټینشن اخستي خو په دې مونږ ویل چې راشي داسې او د دې مردان خار منځ تم راوړي دا بالکل چې دې راشي او دیم لکه کم چې غټ غټ شو غانې چې کمی آی ته خو لکه ډیر غټ دغه باندې برازي کنه نو دا داسې شو چې دې ته زمونږ چې کم دا واړه روزګار والا ورونه دي هغه هم راتلې شي نو دا د هغه د ټینشن د کمول د پاره ده ټینشن یقینا څومره ګرانی ده څومره مهنګای ده څومره خفګان ده دا یو انټرټینمنت دی او جی بالکل ډیره مننه ډیره شکریا